دغم دیوی بلیگی د سحر نتر ماهاما دغم دیوی بلیگی د سحر نتر ماهاما ای ژوندا هار منما دا منم چې شوم ناکاما دغم دیوی بلیگی د سحر نتر ماهاما ای ژوندا هار منما دا منم چې شوم ناکاما اوس نرزی جنان می د امید دیوی می مړې شوې اوس نرزی جنان می د امید دیوی می مړې شوې د ژوند چې تیروم دا تیروم د احترامه په کار مې سړیتوب دی تش سړی باندې زه څه کړم په کار مې سړیتوب دی تش سړی باندې زه څه کړم انسان به څنګه جوړ شي چې دنیا ګټي حرامه په کار مې سړیتوب دی تش سړی باندې زه څه کړم انسان به څنګه جوړ شي چې دنیا ګټي حرامه منظر به وی عجبا چې کعبه ته مخامخ شم منظر به وی عجبا چې کعبه ته مخامخ شم ریاد به شي کفن تا چې ترم کلای حرامه نن وګوره خوف یره د کفر سړی په زړه کې نن وګوره خوف یره د کفر سړی په زړه کې په ژبه یې رځي مولا عمر کله اسامه ته څنګه جنتی شوې او زه څنګه دوزخی شوم ته څنګه جنتی شوې او زه څنګه دوزخی شوم چې تا کړمه بدنامه او ما تکړلې بدنامه کیسې د سیاست ولې کوي جماعت مې خراب کې کیسې د سیاست ولې کوي جماعت مې خراب کې د خپل مقام منصب توهین ته مکوای ماما په جبر غلی نشي نر پختون یې ایسلارا په جبر غلی نشي نر پختون یې ایسلارا چې پرې نږدې جابر د وخت بغیر د انتقامه ته څنګه جنتی شوې او زه څنګه دوزخی شوم چې تا کړمه بدنامه او ما تکړلې بدنامه په جبر غلی نشي نر پختون یې ایسلارا چې پرې نږدې جابر د وخت بغیر د انتقامه